غلط راګډ شو رواجونه د ښځو ډک شو بازارونه لارو کوڅو کې دوکانونو باندې زور دی لاړه دنیا دور نور او د الله فضل کرم دی بخ ضمیره په مومینه په دې پوره وکړه یقین ولې کرلی موږ د خپله لاسه هور دی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ګران مینوال زه ستاسو قربان یم سبحان تاسو ګورئ چمکني ټي وي د بغزمیر چولې چې په سوکانو کې هم ډېرې مشهور دي په ټولو علاقو کې خلک په ډېر مزې سره خوري دا نن هم ولاړ دی د خپلو چولو ریډې سره او خپل کلول مزېدار کلول چې کوم دی خرڅوي خو د ده شعرونه چې کوم دي هغه د دې چولو نه هم زیات مزېدار دي ملاویږو ورته خبره کړو السلام علیکم جی وعلیکم السلام بغزمیر نو څنګه چل چل خو ښه دی وایه خدمت وایه چې پټېږو نه نه پټېږي به نه ناظرین راته ناست دي چې یو څو شعرونه ورته ما څه وایو خو چې چاته خدمت وایو په سترګو یې بیا نه وي دا راته ووایه چې ډېره موده غیب یې په سوکانو نه ته چېرته یې زه ثوابی کې وم د عزیزانو د برکته او اوس چې کوم دی نو بیا راغلی یم او ګزاره کوو وخت تېرو کلی دی که نه کلی دی او موږ پسې پوره لیکلی دی کلی دی پوره پسې لیکلی دی زموږ مینوال به چې یو څو خوندور شعرونه یاره شعرونه خو داسې دي چې ما اوس حاضر وخت سره چې تاسو کومه خبره وکړه نو دې ټایم خو تا ته ما وایي چې زما لا ټوله داسې لږه ګډه وډه ده البته خپل شعر به درته یو ووایم وایي که مثل وینم د اصیل په اوږو سور دی که مثل وینم د اصیل په اوږو سور دی لاړه دنیا دورې نور دی او څه به انسان برکتي شي څه د رسول به امتي شي د پیرنګي رواج نن ګورم کور په کور لاړه دنیا دورې نور دی که مثل وینم د اصیل په اوږو سور دی لاړه دنیا دورې نور دی او تا په دنیا مینه پیدا کړه تا ښکلي دین ته ولې شا کړه ای مسلمانه اخري مقام دی ګور دی لاړه دنیا دورې نور دی او ښکلې تعلیم به یې کولو د قرآن لکه طوطي غوندې لګیا به ماشومان اوس خو له ټي وي د ویسیار دا متخور دی لاړه دنیا دورې نور دی که مثل وینم د اصیل په اوږو سور دی لاړه دنیا دورې نور دی غلط راګډ شو رواجونه د ښځو ډک شو بازارونه لارو کوڅو کې دوکانونو باندې زور دی لاړه دنیا دورې نور دی او د الله فضل کرم دی بخ ضمیره په مومینه په دې پوره وکړه یقین ولې کرلی موږ د خپله لاسه هور دی لاړه دنیا دور نور ماشاءالله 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 ډېر زبردست شعرونه دي انشاءالله به پروګرام به کوو د سره خو دا چې موږ په لاره روان یو موږ بغزمیر لاله ډېر مدفع صحیح کړو نو ما چې د ده کلام خپل مینهوالو ته موږ رسوو په دې خبرو تاسو نه اجازه غواړم د الله په امان